شغل مولوی صاحب بیا هم خور پښتنه کوي وای په کور کې زموږ سره لیورونه را سره دي موږ پر وسترخان ور سره کښینو نو نه ځان جوړېدل موږ ته څنګه دي حدیث مبارک راغلی دی عن عقبه بن عامر قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اياكم والدخول على النساء فقال رجل يا رسول الله ارايت الحمو قال الحمو الموت مشكاش لبدي صفحه 200 اتشبيته جلد دوم كتاب النكاح عقبه بن عامر دا روایت کوي چې نبی علیہ السلام فرمایله چې تاسو ځان او ساتي د دې څخه چې تاسو پر بیگانه او شوزو باندې داخلي یاري بیگانه او شوزو کور ته مور دي بارای وسری پښتنه جنې وکړل یا رسول الله په بارای کې د دغه لیورته خبر راکړل یا ور څنګه دي دا خو د کور ته ورځي نو نبی علیہ السلام خطول الحم و الموت لیور چې دي دا مرګ دي نو بیا د دې تفسیر په مرقات کې دا چې کړ دي الحم و الموت اي دخوله کالموت مهلكن يعني الفتنة منه أكثر لمساهلة الناس في ذلك مرقات دواسو أتاعت بها صفحة جلجش برمضي وداخل يدل دل يورا بدابرين دارباني دا داسي دي لك مرق سنغ لك مرق يعني داسي على كون كدي داسي فتنة ديرا دا لك دا مرق يعني ديت يقرس رمرق ولي يعني مراد ديت خفتنة دا چه دا غلو فتنة چه دا دا غدا چه دا غل يور ودا خبل يورين دارباني بیر ساتر دی داخلي زي ولي دا دا سي د شي د تشبيه د مرګ سور کړي دا زکه کوسي بيګانه سي د چا او کوړه و دريږي خو دا ار چا او پښک سترګي دي شي دا سکه د ولاړ دي ار څوک تر دي ار څوک دا ورته وایسته تل تشيش کوي ولاړ لیکن لیوار چې دي هغه خو به له قید او شرط به له اجازه خصل پر دا کور باندې داخلي زي نو د پتنه شي د پنيسته سره و نور خلکو ته بيګانه او خلکو ته دا ډیره ده نو به ار صورت کښې دي ځان جوړ کړي دي نه دي جوړ کړي د لیور څخه ستر دي ستر لازم دي خامخا به د لیور څخه ستر کوي تعلیم الاسلام رادیو